نو سعد ابن ابي وقاص رضی الله تعالی عنه د کفارو څخه یو سړی داسې وواهه چې وینې یې ور وبهولې، او دا هغه اولې وینې دي چې په اسلام کې بهول سوي دي. او دا معلومه خبره ده که دا جنګونه اوږده سوي او تکرار سوي وای د مسلمانانو د بربادۍ او هلاکت سبب ګرځېده. نو د عقل او حکمت کار دا و چې دغسې ټولنې په پټه او سري ډول سره وسي. اکثره اصحاب کرامو خپل اسلام پټاوه، عبادت، دعوت او ټولنې یې په پټه کولې، مګر رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په ښکاره سره دعوت کاوه. خپل عبادت یې د مشرکانو په حضور او د هغو په مابین کې کاوه. هیڅ چا او هیڅ شی د دې کار څخه نسوای منع کولی، فقط د مسلمانانو سره یو ځای کېده او ټولنه په پټه. دا هم د دوی او د اسلام د مصلحت لپاره. نو د ارقم ابن ابي الارقم کور چې د صفا پر غونډۍ و او د مشرکانو د سترګو او د مجلس د ځای څخه ګوشه او نهام و، رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم دغه کور د دعوت مرکز او د مسلمانانو د اجتماع، تعلیم او ټولنې ځای ګرځولی و. ارقم ابن ابي الارقم چې نوم یې عبدمناف ابن اسد دی او قریش دی، لسم نفر دی چې مسلمان سوی دی. روم و مسلمانانو ته عذابونه او ازارونه ورکول د بعثت د څلورم کال په مابین یا په آخر کې شروع سو. خو په شروع کې دا عذابونه سپک او خفیف و، مګر ورځ په ورځ او میاشت په میاشت سختېده او زیاتېده، تر څو چې د بعثت د پنځم کال په نیمایي کې دونه ډېر شدید او ډېر سخت سوه چې تر تحمل او زغملو ووته. مسلمانان دې ته مجبوره سوه چې یوه داسې حیله وسنجوي چې د دغه دردناکه عذابو څخه خلاص سي. په دغه سختو حالاتو کې سورة الکهف نازل سو چې په هغه کې د داسې سوالو جوابونه وه چې مشرکانو د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم څخه کړي وه. مګر په دې صورت کې درې قصې هم وې چې په هغه کې د الله جل جلاله د طرفه و خپلو مؤمنو بندګانو ته واضحه اشارې وې. اول د اصحاب کهف په قصه کې دا لارښوونه وه که کم وخت څوک پر خپل دین وبېرېږي نو د کفر او ظلم د ځایه څخه هجرت وکړي. الله عز وجل د سورة الکهف په 14 نمبر آیات کې فرمایي وَإِذِ اعْتَزَلْتُمُوهُمْ وَمَا يَعْبُدُونَ إِلَّا اللَّهَ فَأْوُوا إِلَى الْكَهْفِ يَنْشُرْ لَكُمْ رَبُّكُمْ مِنْ رَحْمَتِهِ وَيُهَيِّئْ لَكُمْ مِنْ أَمْرِكُمْ مِرْفَقًا. یعنی کله چې تاسې د دغه مشرکانو څخه او د هغو د بوتانو څخه چې دوی یې عبادت کوي ګوشه او پر یوه طرف سواست، نو تاسې په هغه غار کې ځای ونیسئ. ستاسې رب به و تاسې ته خپل رحمت نشر کړي او ستاسې د کار جوړولو او ګزارې کولو او خوشحالۍ اسباب به درته مهیا او اماده کړي. دا خبره اصحاب کهف په خپل مابین کې سره وکړه. ویل څرنګه چې موږ د مشرکانو د دین څخه جلا یو، نو په ګزاره کولو کې هم باید د دوی څخه جلا سو، او څرنګه چې د دوی د باطلو معبودانو څخه جلا یو، نو باید د هره طرفه یې ورسره وشکو. دوهم د موسی او خضر علیهم السلام قصه پکښې وه چې د هغې څخه بیا دا معلومېده چې د حالاتو نتیجه همیشه پر ظاهري قسم نه وي، بلکې ډېر ځله کار د هغه پر عکس وي چې ته په ظاهره سره وینې. په دې کې دا نرمه او لطیفه اشاره وه چې دغه جنګ چې نن ستاسې پر ضد روان دی ډېر ژر به سرچپه او عکس واوړي، او دغه مشرکان که ایمان را نه وړي ستاسې د لاسه به شپې پر ارامه نسي تېرولی. درېیم د ذوالقرنین د قصې نتیجه دا وه چې مځکه د الله جل جلاله ده، حاکمیت او خلافت یې هغه چاته ورکوي چې د ده جل جلاله خوښه وي، او کامیابي د ایمان په لار کې ده نه د کفر. او د مځکې د خلافت هغه څوک حقداره دی چې د الله جل جلاله صالحه بندګان وي. او بیا سورة الزمر نازل سو چې په هغه کې و هجرت ته اشاره وه. الله عز وجل د سورة الزمر په 10 نمبر آیات کې فرمایي للذین احسنوا فی هذه الدنیا حسنه وارض الله واسعه انما يوفى الصابرون اجرهم بغیر حساب. یعنی هو هغه کسانو ته چې په دې دنیا کې په طاعت سره نیکي کړې ده په آخرت کې نیکي شته چې جنت او د الله جل جلاله رضا ده، او د الله جل جلاله مځکه پراخه ده، او بېشکه چې وصابرانو ته به بې حسابه اجر او ثواب ورکول سي. او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته دا ور معلومه وه چې هلته په حبشه کې یو عادل پاچا دی چې نوم یې اسحمه النجاشي و چې د هغه په ملک کې څوک پر چا ظلم نسي کولی. اوس چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم دغه تکلیف او ازارونه ولیده چې قریش مسلمانانو ته ورکوي، حتی اوس کفارو د زبیر بن العوام، د سعد بن ابي وقاص، عثمان بن عفان په ازارولو شروع وکړه. حتی ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه ته تکالیف او آزار ورکوي چې دا ټوله د قریشو د محترمو کورنیو او سردارانو څخه.
مسلمانان په ډیر تکلیف کې دي او ژوند یې ډیر سخت او ویلي ده چې عذاب ورځ په ورځ زیاتیږي. اصحاب کرام په سختو عذابو او ازارو کې شپې تیروي. نو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم اصحاب کرام ته وفرمایل که ستاسې څخه څوک غواړي چې د مکې مکرمې څخه ووځي او حبشې ته هجرت وکړي ولاړ دې سي، ځکه هلته په حبشه کې یو پاچا دی چې د هغه په پاچاهۍ کې پر چا ظلم نه کیږي. د بعثت په 5م کال او د رجب په میاشت کې د اصحاب کرامو اولې ډلې و حبشې ته هجرت وکړي چې دا ډله 12 سړي او 4 ښځې وې چې د دې ډلې مشر عثمان ابن عفان رضی الله تعالی عنه او د سره د زوجه د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم لور رقیه رضی الله عنها ورسره وه. او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د دوی په باره کې فرمایي پس له ابراهیم او لوط علیهم السلام څخه دوی هغه اوله کورنۍ ده چې فی سبیل الله هجرت کړی دي. او د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د اصحابو څخه ابو حذیفه او د هغه ښځه زبیر ابن العوام، مصعب ابن عمیر، عبد الرحمن ابن عوف، ابو سلمه او د ښځه ام سلمه، عثمان ابن مزعون. مقصد ټوله 12 نفره وه چې هجرت یې وکړي. دغو خلقو د قریشو د بیرې د شپې په تاریکه کې د مکې مکرمې د ښاره څخه ووته، څو دریاب ته ورسېده او هلته په کښتۍ کې سپاره سوه، څو حبشې ته ورسېده. قریش چې د دوی په هجرت خبر سوه پسې ور ووته. قریش چې د دریاب غاړې ته ورسېده دوی تللي وه او مسلمانانو هلته په حبشه کې د نجاشي په ښه همسایتوب کې په فارغه زړه د خپل رب عبادت کوه. ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه هم حبشې ته هجرت وکړي، خو دا هجرت یې پای ته ونه رسېدی، ځکه په لار کې پس له 2 ورځې تګ او سفره څخه د احابیش و قبیلې ته ورسېدی. دا قبیله د حبشانو قبیله وه چې اصلا دغه خلق عرب نه وه، دا هغه خلق وه چې اصلا دوی حبشان او په جزیره العرب کې مریان وه او بیا د وخت په تېرېدو سره آزاد سوي وه او یوه حصه یې د حبشې څخه راغلي وه. دا ټوله په یوه ځای کې سره راټول سوي وه او ځان ته یې خاص کلی او منطقه جوړه کړې وه او قبیله الاحابیش ورته ویل کېده، یعنی د حبشانو قبیله. لو او قوي قبیله وه. د دې قبیلې مشر او رئیس یو نفر وو چې ابن دغنه ورته ویل کېده. ابن دغنه چې ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه ولیدي ویل د خیر یا ابا بکر، ده ویل حبشې ته ځم. ابن دغنه ویل ولې او د څه شي دپاره؟ ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه ویل هجرت کوم، قوم آزار او تکلیف راکوي. ابن دغنه ویل یا ستا په مثل سړی باید هجرت ته نسی مجبوره، ته د خپل قوم د سردارانو څخه یې، ته پر خپل قوم مهربانه یې، غریبانو ته ډوډۍ ورکوې، د ضعیفه کومک کوې، د میلمه عزت کوې، دوی څنګه تا ته تکلیف او آزار درکوي؟ ته باید هجرت ونه کړې، بیرته راځه چې دواړه مکې مکرمې ته ولاړ سو او زه تا ته جوار او امان درکوم. ورونو د جوار کلمه زموږ په وروسته بیان کې ډېره ذکر کېږي د پاره د دې چې وویونکو او اوریدونکو ته د دغه کلمې د معنا په سبب مشکلات نسی پېښ، نو به اوس د دغه لفظ مفصله ترجمه وکړو او بیا یې راګرځولو ته ضرورت نشته. تاسې یې هم ښه په یاد ولرئ. په عربو کې د ژوند طریقه د ځنګلق قانون و چې هر زورور به کمزوره خوړي، بې قومه او بې قبیلې نفر هلته ژوند نسوای کولی. هر چا به د خپلې قبیلې په مابین کې ژوند کاوه، که څه هم یوې قبیلې په خپل مابین کې داخلي اختلافات درلوده، خو نورو د باندنیو قبیلو ته په اتفاق و. که چیرې د نورو ځایو څخه یو څوک راغلی وای، هغه چا په عربو کې انفرادي ژوند نسوای کولی تر څو چې یوې قبیلې و هغه ته جوار او امان نه وای ورکړی، یعنی د هغه ساتنه یې پر ذمه نه وای اخیستې. نو به یوې قبیلې په ښکاره او واضحه ډول اعلان وکړي چې دغه نفر زموږ په جوار او ساتنه کې دی، بیا نو نورو قبیلو ته عرض نه پرکاوه. دا یو قسم جوار او بل قسم بیا داسې و چې یو نفر به په خپله قبیله کې بې کسه و، ورونه یا اولادونه به نه درلوده، نو د خپلې قبیلې څخه په امان نسوای پاته کېدلی، نو بیا په دغه خپله قبیله کې د یوه قوي نفر څخه جوار وغوښتي او هغه که به دا د ده غوښتنه قبوله کړه، نو بیا په قبیله کې اعلان وکړي چې فلانی زما په جوار کې دی، بیا به پر دغه ضعیفه سړي چا تجاوز نه کوه، ځکه داسې به وګرځېدی لکه د هغه قوي سړي د کورنۍ غړي. نو خلق به یا د ده څخه بیرېدل یا به د هغه مراعات کوه، هغه ضعیفه به د هغه قوي په سایه کې په امان ژوند کوه او دغه ساتنې ته جوار ویل کېده چې موږ په خپله ژبه کې د دغه جوار پر ځای پناه استعمالوو، وایو پناه یې ورکړه. نو ابن دغنه و حضرت ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه ته ویل راځه بیرته مکې مکرمې ته ځو او زه تا ته جوار درکوم. دوی دواړه مکې مکرمې ته راغله او ابن دغنه د کعبې شریفې سره ودرېدی او د قریشو په مابین کې یې په لوړ اواز نارې کړه ابو بکر زما په جوار کې دی، که څوک آزار او تکلیف ورکړي هغه د حبشانو د قبیلې څخه پر آرامه نسي پاته کېدلی. دا خبر و ټولو قریشو ته ورسېدی او حضرت ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه د ابن دغنه په ساتنه او جوار کې څوک کار نه پلوي. ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه د خپل کور سره یو ځای جوړ کړی و، هلته یې لمونځ کاوه او قرآن مجید به وایه، حتی د کعبې شریفې سره به قرآن کریم وایه. پر قریشو دا کار ډېر تکلیف سو او ډېر
په عذاب سوه، خو منع کولای هم نسي ځکه دی د ابن دغنه په جوار کې دی او د قرآن مجید ویل او اوریدل هم نسي زغملی. نو څو نفره قریش و ابن دغنه ته ورغله، ویل تا ابوبکر ته جوار او امان ورکړي، موږ څه ونه ویل، مګر دا چې دی د کعبې سره ناست وي او زموږ خدایانو ته ښکنځل او بد ویل کوي، پر دې صبر نسو کولی. ابن دغنه چې هم کافر او مشرک و و ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه ته ورغلی، ویل ما تا ته جوار او پناه د دې دپاره درکړه چې د قریشو د آزار څخه دې وساتم، نه د دې دپاره چې ته د دوی او د دوی خدایانو ته بد ووایې. ابوبکر رضی الله تعالی عنه ویل ما نه ښکنځل او نه بد ویل کړي دي، زه فقط قرآن وایم. ابن دغنه ویل یا زما په جوار کې چې یې قرآن به نه وایه. حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه ورته ویل ما ستا جوار بیرته و تا ته در رد کړی دي او زه خوښ یم چې د نورو مسلمانانو په مثل په تکلیف او آزار کې یم، نه ستا په جوار کې. ابن دغنه بیرته خپلې قبیلې ته ولاړی او ابوبکر رضی الله تعالی عنه په مکه مکرمه کې بې له جواره پاته سو. دا د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه د نه هجرت کولو سبب و، کنه دی رضی الله تعالی عنه هم په شروع کې د هجرت دپاره رهي سو. په دغه وختو کې چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم او د ده اصحابو ته تکلیف او آزار ورکول کېدی، نو د مسلمانانو هجرت و حبشې ته زیاتېدی. د مسلمانانو ډېر نفر و حبشې ته تله او د نجاشي په پاچاهۍ کې یې ژوند کاوه، تر څو چې دغه کوچنۍ واقعه پېښه سوه او په حبشه کې یې د مهاجرینو پر ژوند تاثیر وکړ. هغه دا چې په مکه مکرمه کې د سورة النجم آخري آیاتونه پر رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم نازل سو. نو دغه د بعثت د 5م کال د روژې په میاشت کې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم و حرم شریف ته راووتی او هلته د قریشو ډېره لویه ډله ناسته وه چې په دوی کې د قریشو مشران او سرداران هم وه، او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ورته ودرېدی او د سورة النجم په ویلو یې شروع وکړه. کفارو چې کلام الله تر دغه د مخه په صحیح شکل نه و اورېدلی، ځکه د دوی پرله پسې کوښښ دا و چې څوک قرآن وانه وري، او همیشه به ځینو نورو ته ویل چې قرآن مه اوري، بلکې د محمد صلی الله علیه و آله وسلم د قرآن ویلو په وخت کې غالمغال شورماشور جوړوي چې نه تاسې واوري او نه بل څوک واوري. لکه څرنګه چې الله عز وجل د سورة حامیم السجده یا فصلت په 26 نمبر آیات کې فرمایي وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون. یعنی هغه کسان چې کافران سوي دي وایي کم وخت چې محمد قرآن وایي غوږ مور ته نیسئ او غالمغال شورماشور جوړوي، ښایي چې په دغه طریقه تاسې پر محمد صلی الله علیه و آله وسلم غالبه سئ. اوس چې کفارو الهي کلام د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د مبارکې خولې څخه واورېدی، هغه خپله دښمني یې هېره سوه، د ځانه څخه بې خبره دي، هر یوه په دقت سره غوږ ورته نیولی دي او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د سورة النجم آخري آیاتونه ورته تلاوتوي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وأنه هو أضحك وأبكى وأنه هو أمات وأحيا وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى من نطفة إذا تمنى وأن عليه النشأة الأخرى وأنه هو أغنى وأقنى وأنه هو رب الشعرى. څو د سجدې و آیات ته ورسېدي فاسجدوا لله واعبدوا. پس د ویلو د دغه آیات رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم سجده وکړه. کفار چې د دغه آیاتو تر تاثیر لاندې راغلي وو د ټولو څخه بې اختیاره سجده وسوه. کفار د دغه آیاتو د عظمت او بلاغت تر تاثیر لاندې سوه، حق او بلیغ کلام الله یې واورېدی. نو د قریشو ټولو سردارانو او اهل مکه چې دلته حاضر وه ټولو سجده وکړه، بې له یوه ضعیفه سپینږیري او بدبخته سړي چې هغه سجده ونه کړه، فقط خاورې یې د مځکې څخه راپورته کړې، پر سر یې واچولې یا یې په تندي پورې وموښلې، ویل ما لره دغه بس او کافي دي. مګر د قریشو سردارانو سجده وکړه. هغه کار ځینې پېښ سو چې دوی د هغه د منع کولو دپاره په کلو ډېر کوښښونه کړي وه. کم وخت چې قریشو ولیده چې د محمد صلی الله علیه و آله وسلم خبرې دونه تاثیر لري چې حتی دوی هم د هغه تر تاثیر لاندې راغله او خبره تر دې ځایه ورسېده چې دوی هم سجده وکړه. دا کار پر قریشو ډېر دروند سو. تر اوسه دوی خلق منع کول چې د محمد صلی الله علیه و آله وسلم د خبرو تر تاثیر لاندې نسي، او اوس په خپله دوی سجده وکړه. قریش ډېر غمجن وه. دا خبر په خلقو کې نشر سو چې قریشو د محمد صلی الله علیه و آله وسلم و خبرو ته یا د محمد صلی الله علیه و آله وسلم د خبرو په واسطه سجده وکړه. او د حبشې و مهاجر مسلمانانو ته دا خبر داسې ورسېدی چې قریش ټول و اسلام ته داخل سوه، سجده په اسلام بدله سوه. هغو کسانو چې دا خبر ومني چې رښتا هم قریش و اسلام ته داخل سوي دي، نو د دغه کال د شوال په میاشت کې بیرته د حبشې څخه و مکې مکرمې ته رارهي سوه، ځکه دوی ویل قوم ایمان راوړي او تر دې وروسته موږ ته آزار نه راکوي، نو موږ ولې ژوند په هجرت کې او د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم څخه لرې تېروو. ورونو
تاسو پوهیږئ چې هجرت په خپل د عذابو او دردو د اقسامو څخه یو قسم درد او عذاب دی چې د دین په لار کې دغو مهاجرینو قبول کړی وو. اسلامي هجرت د آزارو څخه تېښته او د راحت طلبول نه دي، بلکې یو تکلیف په بل تکلیف سره بدلیږي تر څو چې د الله عز وجل د طرفه نصر او بغیر راځي. او ته پوهیږې چې په هغه وخت کې مکه مکرمه هم دارالاسلام یا اسلامي ملک نه و چې یو څوک ووایي چې اصحاب کرامو څنګه دارالاسلام پرېښاوه او د خپلو ارواحو د ساتنې لپاره د کفر ملک ته ولاړه. په هغه وخت کې مکه مکرمه او حبشه او نور ملکونه ټول سره یو شی او د کفر ملکونه وه. او په دغه ملکو کې چې په هر یو کې د اصحاب کرامو د دین او دعوت لپاره اسانتیا وه، هغه د دوی د استوګنې ډېر وړ او لایق و. او دا چې څوک د یوه اسلامي ملک څخه و بل اسلامي ملک ته هجرت کوي په هغې کې 3 حکمه دي. د یوه اسلامي ملک څخه و بل اسلامي ملک ته چې هجرت کوي په هغې کې 3 حکمه دي. یا دا چې دغه هجرت واجب دی، یا دا چې دغه هجرت مباح دی، یا دا چې دغه هجرت حرام دی. اول د خپل ملک او وطن څخه و بل اسلامي ملک ته هغه وخت هجرت واجب دی چې مسلمان په دغه خپل ملک کې اسلامي شعائر لکه لمونځ، روژه، اذان او حج نشي ادا کولی. دوهم د خپل وطن څخه بیا هغه وخت و بل اسلامي ملک ته هجرت مباح او جائز دی چې په دغه خپل ملک کې داسې تکالیف ورسیږي چې د ده ژوند ورتریخوي، نو دته دا جائزه او روا ده چې د دغه خپل ملک څخه و بل اسلامي ملک ته هجرت وکړي. دریم هغه وخت بیا هجرت حرام دی چې د ده په هجرت سره د اسلامي واجباتو څخه یو واجب پاته کیږي او بیا له ده بل څوک هغه نسي پر ځای کولی. دا د هجرت په متعلق یو څه حکم و. بیرته خپلې قصې ته راګرځم. نو مهاجر اصحاب کرام د دې خبر په اورېدلو چې ټول قریش و اسلام ته داخل سوه، د حبشې څخه د مکې مکرمې پر طرف را رهي سوه. کم وخت چې مکې مکرمې ته دونه نږدې سوه چې د 1 یا 2 ساعتو لار پاته وه، دوی ته د هغه خبر واقعات معلوم سو او پوه سوه چې هغه د آیاتو د عظمت تاثیر و چې قریشو سجده وکړه. په حقیقت کې نه قریشو ایمان راوړی دي او نه مسلمانان سوي دي. نو څوک بیرته د هغه ځای څخه و حبشې ته وګرځېده او ځینې یې په پټه یا د قریشو څخه د یو چا په جوار کې و مکې مکرمې ته داخل سو. او دلته په مکه مکرمه کې پر دغه راغلو کسانو او عامو مسلمانانو عذابونه او آزارونه نور هم زیات سو. قریشو ته دې خبر ډېر زور ورکړی و چې مسلمانان د نجاشي په همسایتوب کې آرام او هوسا ژوند کوي. او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د مسلمانانو دپاره بله چاره نه لیده بې له دې څخه چې دوهم وار بیا د حبشې د تګ مشوره ورکړي. او دغه دوهم وار هجرت تر اول وار ډېر سخت او مشکل و، ځکه دا وار قریش ورته ویښ او بیداره و او دا یې اراده وه چې هجرت ته بې نه پرېږدو. خو بخت د مسلمانانو ملګری و او الله عز وجل دا سفر ورته اسانه کړي. د مخه تر دې چې قریش پسې ور ورسېږي مسلمانان حبشې او نجاشي ته رسېدلي وه. او په دې وار کې د نرانو څخه 3 نفرو هجرت وکړي او 18 یا 19 ښځې هم ورسره وې. د حبشې و مهاجر مسلمانانو ته د قریشو چم او حیله. ورون د مکې مکرمې مشرکان په دې ډېر خفه او ناراضه وه چې مهاجر مسلمانانو د خپل دین او ځانو دپاره د امان ځای پیدا کړي. نو غواړي چې هغه مسلمانان هم په یوه طریقه سره مکې مکرمې ته راولي، ځکه چې هغه مسلمانان د دوی د آزاره څخه فارغه وه او قریش په دې نه وخوښ چې یو څه مسلمانان بې تکلیفه او بې آزاره پاته سي. نو قریشو د خپلو سردارانو څخه 2 پوه، قوي او هوښیار نفر اختیار کړل چې دا به حبشې ته ځي او هلته به نجاشي په دې راضي کوي چې دغه مهاجر مسلمانان بیرته و مکې مکرمې ته ولېږي. چې دغه 2 نفره یو یې عمرو بن العاص او بل یې عبدالله ابن ابي ربيعه. دغه دواړه په دغه وخت کې نه و مسلمانان سوي. نو قریشو په خپل مابین کې مشوره وکړه چې کومه هدیه او سوغات باید نجاشي او د هغه درباریانو ته ولېږو چې هغه په خوشحاله سي او دغه زموږ غوښتنه قبوله کړي. ځینو وویل چې د نجاشي د څرمنې څخه جوړ سوي شیان ډېر خوښ دي او قریشو هم دغه د څرمنې شیان د شام څخه راوړي وه. ښه ښایسته چرمي شیان یې درلوده، نو یې د دغه چرمي شیانو څخه ډېر سوغاتونه د نجاشي او د هغه د وزیرانو او درباریانو دپاره سره یوځای کړل. څرنګه چې نجاشي نصراني و او حبشه هم د نصرانیت په دین وه، نو یې د نصاراو علماو ته هم هدیې او سوغاتونه ورسره واخیسته. دغه 2 نفره د هدیو او سوغاتو سره و حبشې ته ورسېده. د مخه تر دې چې نجاشي ته ورسي د هغه په درباریانو، وزیرانو او حاضرباشانو یې شروع وکړه. هغو ته یې هدیې او سوغاتونه ورکړه. معلومه خبره ده چې هغه هم په دغه سوغاتو ډېر خوشحاله سو او بیا یو دغه درباریانو ته وویل دلته په حبشه کې زموږ د قوم خلق اوسېږي چې د مکې څخه یې هجرت راکړی دی او یو نوی دین یې راوړی دی چې نه زموږ په دین دی او نه ستاسې په دین دی. د دې خبرو څخه مقصد دا و چې دغه درباریان د مسلمانانو څخه ناراضه او ورته په قهر سي او ویل موږ غواړو چې د نجاشي سره په دغه باره کې ووینو او خبرې ورسره وکړو. درباریان ویل بالکل کولای سي.
څرنګه چې دا خلک ستاسې قوم دي تاسې حق لرئ چې د هغو په باره کې د نجاشي سره خبرې وکړئ. درباریانو وعده ورسره وکړه چې د دغه ملاقات دپاره به د دوی کومک کوي. څو دغه دوه نفره د قریشو نمایندګان د نجاشي و دربار ته ورغله. هغه راوړي سوغاتونه یې و نجاشي ته ورکړل. نجاشي هم ډېر په خوشحاله سو او بیا دغه دوه نفرو د مهاجر مسلمانانو په باره کې خبرې شروع کړې. ویل ایها الملک، زموږ د ملک او وطن څخه ستا و وطن ته یو څو بېعقل ځوانان راغلي دي چې د خپل قوم د دین څخه اوښتي دي او ستا په دین کې هم نه دي داخل سوي، بلکې یو بل نوی دین یې د ځانه څخه جوړ کړی دی چې نه موږ پېژنو نه ته. او د دوی د قوم مشرانو چې د دوی پلرونه دي یا یې اکاګان دي، موږ و تا ته د دوی په باره کې رالېږلي یو چې ته بېرته و دوی ته ورولېږې، ځکه هغه د دوی ښه څارنه کولی سي او د دوی پر غلطیاوو ښه خبر دی. درباریان وویل رښتیا وایي، هغه کسان و دوی ته ورتسلیم کړه چې خپل وطن او قوم ته یې بوځي. نجاشي ویل زه ظلم نه کوم، ستاسې خبرې مې د هغو په باره کې واورېدې، خو غواړم چې د هغو خبرې هم واورم، بیا وروسته حکم کولی سم. دلته درباریانو بیا مداخله وکړه. ویل موږ دوی پیژنو، دوی په خپل قوم کې معتبره او د عزت خاوندان دي، دوی حق او رښتیا وایي. نجاشي ویل یا دا ظلم دی چې د یوه طرف په خبرو پر هغه بل طرف حکم وکړم، حتما باید د هغه بل طرف خبرې هم واورم. واقعا نجاشي عادل و او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د مخه د هغه په باره کې مسلمانانو ته ویلي وه چې حبشې ته هجرت وکړي، هلته یو پاچا دی چې د هغه په ملک کې ظلم نه کېږي. که څه هم نجاشي مسلمان نه و مګر ظالم هم نه و. نو نجاشي پر دې ټینګار وکړي چې تر هغو حکم نظم کولی څو د هغه بل طرف خبرې وانورم. او په حدیث شریف کې راغلي دي که یو سړی درته راغلی او یوه سترګه یې د لاسه ورکړې وه او د یوه نفر څخه یې شکایت کاوه چې هغه دغسې راسره وکړه، ته به د ده په فایده حکم نه کوې تر څو چې هغه بل مقابل نفر ونه وینې، شاید چې د هغه دواړې سترګې د بینه تللي وي، بیا نو څوک ظالم دی. د دې حدیث شریف مقصد دا دی چې پر حکم کولو تلوار مه کوه او ځان په موضوع صحیح خبروه. نو نجاشي هم پر خپله خبره ټینګ سو، ویل زه باید د هغو خبرې هم واورم. درباریانو هر څه کوښښ وکړي چې نجاشي د دغه دوو نفرو د غوښتنې سره سم حکم وکړي، مګر نجاشي وایي تر هغو چې زه د مسلمانانو خبرې وانورم دا امکان نه لري چې حکم وکړم. نجاشي امر وکړي چې مسلمانان راولي. مسلمانانو ته چې وویل سوه چې نجاشي غوښتي یاست نو یې په خپل مابین کې سره وویل هر څه چې پیښیږي خو موږ باید رښتیا ووایو. او د خبرو کولو دپاره یې جعفر ابن ابي طالب رضی الله تعالی عنه خپل مشر وټاکئ. اوس چې مسلمانان د نجاشي دربار ته ورغله، نجاشي ورته وویل دا څنګه دین دی چې تاسې په هغه کې د خپل قوم څخه جلا سوي یاست، نه زما په دین کې داخل سوي یاست او نه په بل داسې دین کې چې هغه د مځکې پر مخ موجود وي. جعفر ابن ابي طالب چې د مسلمانانو د طرفه خبرې کوونکی و ویل ایها الملک، موږ یو جاهله قوم و چې د بوتانو عبادت مو کوه، د مړه سوي حیوان غوښې مو خوړلې، بد او فاحش کارونه مو کول، صلې رحم مو قطع کول، یعنی پر دوستانو مو رحم او شفقت نه کوه، د همسایه سره مو بد کول، په موږ کې قوي ضعیفه خوړی. زموږ دغه حال و چې الله عز وجل و موږ ته یو رسول زموږ څخه راولېږي چې موږ ته د هغه نسب، صداقت، امانت او پاکي را معلوم وه. موږ یې ویوه الله او د هغه و عبادت ته راوبللو او ویل هغه شیان پرېږدئ چې تاسې او ستاسې پلرو یې بې له الله عبادت کاوه چې هغه د ډبرو بوتان وه. او موږ یې په رښتیا ویلو د امانت په بیرته ورکولو، په صلې رحمي، په ښه همسایهتوب امر کړو، د آزار او وینو بهولو، د فواحش او درواغ ویلو، د یتیم د مال خلول څخه منع کړو. او موږ یې امر کړو چې یوازې د یوه الله عبادت وکړو، هیڅ شریک ورته ونه نیسو. موږ یې په لمانځه، په زکات او په روژه نیولو امر کړو. جعفر رضی الله تعالی عنه هغه کارونه چې اسلام په امر کړي وه یو ورته بیان کړي. نو ویل موږ د ده تصدیق وکړي او پر ده مو ایمان راوړي، د ده او د هغه شیانو مطابقت مو وکړي چې د الله عز وجل د طرفه یې راته راوړي وه. نو یوازې د یوه الله عبادت کوو او هیڅ شی د الله شریک نه بولو. هغه شیان حرام بولو چې پر موږ حرام کړه سوي دي او هغه شیان حلال بولو چې راته حلال سوي دي. زموږ قوم پر موږ چرۍ او تجاوز وکړي، عذابونه یې راکړه، په خپل دین کې یې په تکلیف کړو. غواړي چې موږ بیرته د الله جل جلاله د عبادت څخه د ډبرو د بوتانو عبادت ته ورکش کړي او هغه خبیث شیان چې موږ حلال بلل بیا حلال وبولو. نو کم وخت چې یې ظلمونه راباندې وکړه، عذابونه یې راکړه، مځکه یې راباندې تنګه کړه، کوښښ کوي چې زموږ د دین په مابین کې جلاوالي راولي، نو موږ ستا و مملکت ته راغلو، ته مو تر نورو خوښ او اختیار کړې، ستا جوار مو زړه وغوښتی او دا مو امید دی چې ستا په ملک کې ظلم راباندې ونسي. نجاشي پوښتنه وکړه، ویل آیا ستا سره د هغه څه څخه
یو شی سته چې د الله عز وجل د طرفه څخه یې راوړی دی؟ جعفر رضی الله تعالی عنه وویل هو. نجاشي ویل راته ووایه. جعفر رضی الله تعالی عنه د سورة مریم څخه هغه آیاتونه ورته تلاوت کړه چې د زکریا او یحیی علیهم السلام کیسه پکښې بیان سوې وه. نجاشي دونه وژړل چې ږیره یې په اوښکو لنده سوه او د نصاراو علماو چې اساقفه ورته ویل کېږي هم د قرآن مجید په اورېدلو وژړل. سبحان الله، دا نصارا دي د قرآن مجید په اورېدلو ژاړي او تاثیر پر کوي. موږ مسلمانان ژاړو خو نه، عمل هم نه په کوو. دا څونه بدبختي ده او دغه مو ذلت، د دغه کار نتیجه مو دغه ذلت دی چې دا موږ په اخته یو. او بیا نجاشي و دوی ته وویل والله دغه کلام او هغه کلام چې عیسی علیه السلام راوړي دي دواړه د یوه طاقت یا کلکین څخه راوتلي دي. رښتیا هم دواړه د یوه رب او الله عز وجل کلام دی. او دغه د زکریا او یحیی علیهم السلام قصه د نصاراو سره موجوده وه، مګر د قرآن مجید الفاظ او د بیان طریقه معجزه ده. پر نجاشي ډېر تاثیر وکړي. او بیا یو عمرو بن العاص او عبدالله ابن ربیعه ته مخ ورواړوي، ویل یا والله هېڅکله به یې تاسې ته در تسلیم نه کړم. او بیا نجاشي و مسلمانانو ته وویل ورځئ بېغمه کښېنئ، والله و قریشو ته مو هېڅکله نه ور تسلیموم. وروسته عمرو بن العاص او عبدالله ابن ربیعه د نجاشي د دربار څخه ناکامه ووتل، مګر عمرو بن العاص چې ذکي او هوښیار سړی و په دغه یو وار ورتګ نه و قانع او فکر وهي چې یوه حیله او چم جوړ کړي. پس له فکره دا فیصله وکړه چې دوهم وار بیا نجاشي ته ورسي. که څه هم عبدالله ابن ربیعه ورته وویل دا کار مه کوه، دغه مسلمانان که څه هم زموږ مخالفه دي خو زموږ اقربا دي. مګر عمرو پر خپله رایه ټینګ و. سبا بیا د نجاشي و دربار ته ورغلی او ویل ایها الملک، دغه کسان چې تا په خپله مځکه کې د سکونت اجازه ورکړې ده دوی د عیسی علیه السلام په باره کې ډېرې لوی خبرې کوي. نجاشي ویل د هغه په باره کې څه وایي؟ عمرو ویل په خپله دوی راوغواړه، پوښتنه ځینې وکړه چې دوی د عیسی علیه السلام په باره کې څه وایي. نجاشي دوهم وار بیا مسلمانان ور وغوښتل. مسلمانان پوه سوه چې قریشو بیا حیله او چم جوړ کړی دی او په خپل مابین کې مشوره او فیصله وکړه چې د نجاشي د هرې پوښتنې جواب به په رښتیا او حق ویلو سره ورکوو، ځکه چې حق همیشه کامیابه کېږي. کوم وخت چې د نجاشي و دربار ته ورغله، نجاشي پوښتنه ځینې وکړه چې تاسې د عیسی علیه السلام په باره کې څه وایاست؟ جعفر رضی الله تعالی عنه وویل موږ د عیسی علیه السلام په باره کې هغه څه وایو چې زموږ نبي صلی الله علیه و وسلم راته راوړی دی، چې هغه عبدالله رسول الله روح الله کلمة الله دی. هغه چې د مریم العذراء البتول په نس کې یې بې له پلاره اچولی دی. او بیا یې د سورة المریم د 14 نمبر آیات څخه تر 34 نمبر آیاته پورې ورته تلاوت کړه چې په دغه آیاتو جعفر رضی الله تعالی عنه د عیسی علیه السلام قصه پای ته ورسول. او په دې آیاتو کې دا واضحه او ښکاره ده چې د عیسی علیه السلام پیدا کېدل فقط یوه الهي معجزه ده چې بې پلاره د مور څخه پیدا سو او عیسی علیه السلام په خپله خدای نه دی. او کم اختلاف چې نصارا د ده په باره کې کوي چې العیاذ بالله څوک یې خدای یا د خدای زوی بولي، دا ټوله بشري او د انسانانو اختلاف دی. خو په حقیقت کې عیسی علیه السلام هغه شی دی چې الله عز وجل په خپل کتاب کې ذکر کړی دی چې عبدالله او رسول الله دی، د مور څخه بې پلاره پیدا سوی دی. کوم وخت چې جعفر رضی الله تعالی عنه د آیاتو د ویلو څخه فارغه سو، نجاشي وویل الله اکبر او د مځکې څخه یې یوه خاشه راپورته کړه. ویل والله عیسی تر دغه چې تا وویل دغه یوه خاشه فرق نه درلودی، یعنی بنده او د الله رسول دی او پیدایښت یې په دغه معجز ډول سره و. هغه درباریان چې د نجاشي په مجلس کې حاضر وه او د هغو عقیده دا وه چې عیسی پخپله الله دی، هغو مخالفت ښکاره کړي. نجاشي ورته وویل که څه هم تاسې مخالفت کوئ بیا هم والله عیسی د دوی د بیان څخه یوه خاشه فرق نه لري او نه یې درلودي. او نجاشي امر وکړي چې مسلمانان دې ولاړ سي، په امن او بېغمي کې دې ژوند کوي او هیڅوک به آزار نه ورسوي. او خپلو درباریانو ته وویل د دوی دوو هدیې بیرته ورکړئ، زه به هغه ته ضرورت نه لرم. الله عز وجل زما څخه رشوت نه دی اخیستی چې زما پاچهي یې بیرته ماته راکړه، زه اوس په خپله پاچهي کې رشوت واخلم. ام سلمه رضی الله تعالی عنها چې د دغه کیسې روایت کوي وایي چې بیا نو دغه 2 نفره د نجاشي د درباره څخه په بد مخ راووته او هغه هدیې چې دوی راوړي وې بیرته ورکول سوې او موږ د نجاشي سره په ښه همسایتوب کې وخت تېراوه. اوس به اول په حبشه کې د نجاشي سره وروستني واقعات درته بیان سي او بیا به د قریشو تر ناکامه سفر وروسته د قریشو نورې فیصلې او اقدامات درته بیان سي. په دې خبرو سره چې د نجاشي او د هغه د درباریانو په عقیده کې اختلاف ښکاره او پیدا سو چې نجاشي عیسی علیه السلام د الله بنده او رسول باله او درباریانو عیسی علیه السلام په خپله رب باله.
درباریان د قومو او قبیلو هغه مشران دي چې همیشه به د نجاشي په دربار کې حاضر وو. نو د پاچا او درباریانو د عقیدې د اختلاف په سبب په حبشه کې فتنه شروع شوه. درباریان په دې واقعه ډېر خفه دي چې نجاشي ولې د دوی د عقیدې څخه مخالفه خبرې کوي. مګر نجاشي عالم و، یوازې پاچا او امیر نه و بلکې د نصاراو ډېر لوی عالم هم و. هغه په انجیل کې معلومات درلوده او هغه ته د عیسی علیه السلام په باره کې صحیح معلومات و. نو خود د پاچا او درباریانو په مابین کې اختلاف زیاتېدی او په دغه وختو کې به نجاشي د جعفر رضی الله تعالی عنه سره ملاقاتونه کول او جعفر رضی الله تعالی عنه به اسلام او د هغه احکام ورښول. سو نجاشي په پټه مسلمان سو او پر رسول الله صلی الله علیه و وسلم یې ایمان راوړ او د قرآن مجید نوشته به د جعفر رضی الله تعالی عنه څخه د زده کولو لپاره اخیسته. په دغه وختو کې د پاچا او درباریانو اختلاف نور هم شدید شو. نجاشي ولیده چې د درباریانو د اختلاف په سبب یې پاچاهي ضعیفه کیږي. نو یې یوه ورقه چې قرآن مجید پر لیکل سوی وو تر خپلو کالو لاندې پر ځیګر کښېښود او بیا یې ټول درباریان راټول کړه او ورته ویې ویل تاسې ته څه پېښه ده؟ وینم مو چې په فتنه او بې اتفاقۍ اخته کېږي. درباریان وویل ته د عیسی علیه السلام په باره کې داسې خبرې کوې چې زموږ د عقیدې څخه فرق لري. نجاشي ویل تاسې د عیسی علیه السلام په باره کې څه وایاست؟ درباریان وویل موږ وایو چې عیسی علیه السلام د الله زوی دی العیاذ بالله. نجاشي لاس پر ځیګر کښېښاوه ویل زه پر دغه یم. مقصد یې هغه قرآن و چې ده تر کالو لاندې ایښی مګر په ظاهره هغو ته داسې ښکاره سوه چې زه ستاسې سره پر دغه خبره یم او قسم یې یاد کړي چې زه پر دغه یم. موضوع یو څه سړه سوه مګر بیا هم ځینې درباریان په شک او تردد کې دي او وضع پوره نه ارامېږي. څو د حبشیانو یو قومي مشر د څو نفرو درباریانو سره یو ځای سو او د لښکر د مشرانو څخه یې هم څو نفره د ځان ملګري کړه او د نجاشي پر ضد یې د جنگ اعلان وکړي. د نجاشي لښکر پر دوې حصې وویشل سو. یوه ډله د مخالفینو وه او بله ډله د نجاشي ملګرې وه. د نجاشي او مخالفینو په مابین کې جنگ شروع سو. د جنگ میدان د یوې لو او برداره ولې پر غاړه و چې نهر ورته وایي او مسلمانان د نهر پر دغه بله غاړه اوسېده. جنگ یې لیدی مګر د جنگ نتیجه او د یو طرف کامیابي نه ورته معلومېده. نو مسلمانانو وویل څوک به د جنگ خبر او نتیجه موږ ته راوړي چې څوک کامیابه کیږي او څوک ماته خوري. که نجاشي کامیابه سو موضوع په خیر ده ځکه هغه زموږ پر طرف دی او که مخالفین کامیابه سي نو زموږ ژوند په خطر کې دی. زبیر ابن العوام رضی الله تعالی عنه چې په دغه وخت کې قوي ځوان و هغه ویل دا خبر به زه درته راوړم مګر واله ډېره لو او برداره ده. څوک وایي دغه واله بحر نیل و. زبیر ابن العوام د اوبو یو ژی خالي کړي او بیا یې په هوا ډک کړي ویې پړساوه. اوبو ته ور واچاوه لاسونه یې پورې ونیول په اوبازې یې شروع وکړه څو د ولې هغه بل طرف ته ورسېدي او هلته د جنګو حالاتو ته ګوري. په نتیجه کې د نجاشي لښکر کامیابه سو او مخالفینو ماته وخوړه. زبیر ابن العوام رضی الله تعالی عنه د هغه ژي په کومک بیرته په دغه لوی نهر کې راغلی او مسلمانانو ته د نجاشي د کامیابۍ زیری راوړي او نجاشي د مرګ تر وخته پر اسلام پاته سو. کوم وخت چې بیا په وروسته کې نجاشي رضی الله تعالی عنه وفات سو جبرئیل علیه السلام د هغه د وفات خبر ورسول الله صلی الله علیه و وسلم ته راوړي او رسول الله صلی الله علیه و وسلم پر هغه د غائب د جنازې لمونځ ادا کړي او صلات الغائب پر هغه چا کیږي چې پر هغه د جنازې لمونځ نه وي سوی مګر هغه څوک چې پر هغه د جنازې لمونځ سوی وي پر هغه مړي د غائب د جنازې لمونځ نه کیږي او پر نجاشي د جنازې لمونځ نه و سوی ځکه هغه په نصاراو کې و او خپل اسلام یې پټاوه. نو رسول الله صلی الله علیه و وسلم او اصحاب کرامو د غائب د جنازې لمونځ پر نجاشي ادا کړ. دا د نجاشي د اسلام قصه او هغه واقعې وې چې مهاجر مسلمانانو ته په حبشه کې پیښې سوې وې. اوس به بیرته مکې مکرمې ته راسو. کوم وخت چې عمرو بن العاص او عبد الله ابن ربيعه د حبشې د ناکامه سفر څخه مکې مکرمې ته راغله او د قریشو هغه کم او حیله کومه چې دوی د مهاجر مسلمانانو د پاره جوړه کړې وه بې فایدې او بې معنا وګرځېده. قریش پوه سوه چې دوی تر خپلو حدودو د باندې څه نسي کولی او دلته په مکه مکرمه کې هم د دوی ژوند تریخ دی. دا حال نور نسي زغملی. نو یې یوه ډېره خطرناکه مشوره وکړه. ویل موږ د دې شر څخه نسو خلاصېدلی تر څو چې محمد صلی الله علیه و وسلم په تمامه معنا د دعوت څخه منع نکړو او یا دا چې ویې وژنو. خو دا کار د دوی په وسه نه دی پوره ځکه ابو طالب د قریشو او د رسول الله صلی الله علیه و وسلم په مابین کې ولاړ دی او د محمد صلی الله علیه و وسلم پوره ساتنه کوي. نو یې دا خوښه وبلل چې د ابو طالب سره په دې باره کې جدي خبرې وکړي.
نو د قریشو مشران او سرداران د دوهم وار دپاره ابو طالب ته ورغله، ویل یا ابا طالب، ته په موږ کې مشر د شرف او مقام خاوند یې. موږ د مخه ستا څخه وغوښته چې وراره دي د دعوت او دغه بې ځایه خبرو څخه منع کړه، خو تا نه کوي منع. نور نو د قریشو په مابین کې فتنه مه جوړوه. په والله موږ پر دې نور صبر نسو کولای چې زموږ پلرو ته دې بد ویل کیږي، پر الهو مو عیبونه ویل کیږي، دین مو چټي او بیکاره بلل کیږي. یا دی زموږ څخه منع کړه او یا دا چې ته او دی دواړه زموږ مقابل طرف یاست. نو موږ تر هغو آرام نه کښینو چې یو د دغه دوو ډلو څخه هلاک نسي، یعنی یا موږ مړه نسو یا تاسې ونه وژنو. ابو طالب ته دا وعدې او تهدیدونه لوی او خطرناکه معلوم سو او پوه سو چې د نورو قریشو او د عبدالمطلب د اولادې په مابین کې فتنه جوړیږي. نو یې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم را وغوښتی او ورته ویل: ای وراره، ستا قوم ستا څخه شکایت لري او ما ته راغله دغسې راته وویل، نو زما او د خپل ځان د ساتنې فکر وکړه او پر ما دونه بار مه ایږده چې زه طاقت نه لرم. دا موضوع باید حل سي، یا دا چې ته چپ سي او یا بله لار وسنجوو. دا نه ده صحیح چې خبره دغسې پاته وي او په آخر کې لوی فتنه جوړه سي.